د باجوړ تحصیل سلارزی خستا سیلګریزې سیمې راغگان او تلی ډیم چې په خپل ښایسته ننداروي سیلګري خپل ښایست ته حیران کړي او د باجوړ ترڅنګ د ملک د نورو سیمو خلک پر راتګ مجبوره کړي نو دغه ښایسته سیلګریزو سیمو ډیمونو نه د میانو راویستلو سره خلکو ته روزګار مواقع ترلاسه کېدل شروع شوي دي. ځایي سوداګر وایي چې د کراچۍ او نور ښارونو نه به د روزګار په غرض باجوړ ته میان راوړل ولې اوس د ملک د نورو برخو خلک د باجوړ دغه تازه وطني میانو په اخیستو مجبوره شوي دي. خلک به څوک مۍ ته به زړه کېدو که نو ښار ته به تلل یا به ترې ملګري ته پېښور ته به تلل نو په لاره باندې به هغه میان او هغه دغه به کوله کنه پینه به کوله کنه نو هغه به داسې و چې د کراچۍ یو ځای بل ځای نه به راتلل اکثر به داسې و چې ټایم به ډېر شوی و نو یو قسم نه ایکسپایر شوي به اوس دا داسې دي چې د تازه میان دي ایني ټایم هر سړي ته میلاویږي او ښه په ارزان ریټ باندې میلاویږي او ښه ذایقه ده دغه شان راغګانو ډیم نو ټول ماشاءالله ښه دغه کېږي او چلیږي وزي د علاقې د خپل لوکل خلک یې اخلي د هوټلو والا یې اخلي. د سیمې ولس وایي چې که حکومتي چارواکي دغه ډیمونو ته پاملرنه وکړي نو ځایي ولس ته د روزګار سره سره به حکومت ته د دغه ډیمونو نه ډېرې ګټې ترلاسه شي. خو حکومت لا پکار دي چې په دې کې ښه سپاټونه جوړ کړي مزید نوره ترقي د تلی ډیم ته ورکړي د راغګانو ډیم ته ورکړي بل د تلی ډیم چې دی کې حفاظتي ګامونه واغستې شي په دې باندې باقاعده سکیورټي ودري د دې د تیر چاپیره د کنډکټر بندوبست وکړي دلته چې دا کم ریسټ هاوس جوړ شوی دی صرف په نوم باندې ریسټ هاوس دی هیڅ دغه پکې نشته چې لکه دلته څوک راشي د پکی بندوبست پکې نشته د بجلی بندوبست پکې نشته د اوبو بندوبست پکې نشته ټانکۍ پکې نشته دی صرف په نوم یو شی کرته جوړ دی یو کنډر جوړ کړی دی نو په کارو چې په دې کې مزید ترقیاتي کارونه وکړي د تخسته ځایونه جوړ کړي چمنونه پکې جوړ کړي دا غر دغه سایت ته خسته ریسټ هاوس پکې جوړ کړي چې د بار نه څوک راځي چې د مزي د راغګان ډیم خسته په زړه راښکونکي نظارې وي او د ډیم تازه میان نو د خوراک مزه یو په دوه شي. زاهد جان سون FM خیبر پښتونخوا.